بسم الله الرحمن الرحیم. دا نهم کلاس دی، صحیح شو. ښه دا مونږه په دې باندې مونږه لوډز اپلای کړي وو، هغه مې بیا شو کړي هم که نه، چې څنګه شو کېږي او څنګه نه. اوس به مونږ څه چل کوو په دې کې، مونږ به داسې چل وکړو چې ډسپلی ته به لاړ شو. ښه دلته کې ډیفارم شیپ لیکلی که نه، دا ډیفارم شیپ څه شی دی؟ دا وکړئ، دا ډیفارم شیپ دلته بهر هم پروت، مومنټونه او شیر دا به چیک کوو، صحیح ده که نه. ښه مونږ دلته کې راځي چې ته ډسپلی مینیو ته لاړ شه، هغې کې څه وګوره، شو ډیفارم شیپ. ډیفارم شیپ په کوم ځای کې دی؟ دا دی که نه. ښه دا شو ډیفارم شیپ ته په څه کې وګوره، په ډیډ لوډ باندې وګوره، صحیح ده. دا به زه اپلای کړم، دلته به یې څه کړم، اوکې به یې کړم که نه. دا په دې کې پکار ده چې دلته کې مونږ ته ښکاري، صحیح ده. دلته به راشم، د دې نه به یې لر کړم، دې ته به راشم په ډسپلی کې ډیفارم شیپ د ډیډ لوډ د هغه نه یې ګورم. ښه ټیک ده که نه. نو دې اوس څومره دا شیپ څومره ډیفارم شوی دی، په دې جاینټ باندې رایټ کلیک کړه، مونږ څه لیکلي دي چې چل وکړه ډرفټ ویلیو به ولګورو، صحیح ده که نه. ډرفټ ویلیو دا وګوره، دا یې ټرانسلیشن دی، دا یې روټیشن دی او دا یې ډرفټ دی. دا روټیشن ویلیو هغه داسې ده، صحیح ده. او دا ای ټیپ سافټویر چې دا ټول هر څه په خپله باندې کیلکولیټ کوي، دا صحیح وته، دا زمونږ سره د دې فارمولې او دا هر څه موجود دي، صحیح ده. مونږ یې ګورو چې روټیشن څه ته وایي او ټرانسلیشن څه ته وایي، دا بیا وروسته وګورو. ښه ډرفټ ته ګورو، دې کې څه ویلیو راغلی ده، بس دا په خپله ده کړی. مخکې داسې چلو چې په هغه زوړ ورجن نه دی، په هغې کې به دا ډرفټ ویلیو ټوله لیکلي وه، لکه د کالکولیشن هغه عمل به هم تا ته مخامخ ښکارېږي، پوه شئ که نه. نو دلته کې دا 0.001918 چې دی، دا زموږ سره څه راغلی دی، ډرفټ ویلیو راغلی دی. دا څه ته وایي، دا بیا وروسته وګورو، ټیک ده که نه. نو په دې باندې مونږ مومنټونه داسې ګورو، صحیح ده که نه. دا دغه ډسپلیسمنټ یا دا به مونږ داسې ګورو، ټیک ده. دا پوینټ ډسپلیسمنټ ده، صحیح ده که نه. دا به دې ګټو. ښه په هر یو پوینټ به جدا جدا وي. ښه ټیک ده. اوس دلته کې څه دی، 1829 دلته کې څه 1829 والته کې دلته کې څه دی 1918، صحیح ده. ښه د دې نه بعد موږ څه چل کوو، مومنټونه به ګورو چې دې ته را مومنټونه څنګه راغلي دي، هغه څنګه چیک کېږي. موږ دا خبره کړې وه. ډسپلی مینو ته به لاړ شو او څه به وګورو، شو ممبر فورس او سټرس ډایګرام. دا اوس په هغه هغه کې وه که نه، په هغه زوړ ورجن کې دا خبره وه. دلته کې زموږ سره څه دی، مونږ وایو دې له به راشي. دلته کې وګوره په څه کې دی، په ډسپلی کې فورس سټرس ډایګرام کې دا دی فریم پیر سپینډر لینک. ده مونږ به دلته کې راشو، د کوم عمله مونږ دا دغه ګورو. دلته کې لیکلی دی ایکزیل فورس او دلته کې لیکلی دی شیر او دلته کې څه لیکلی دی مومنټ. دا 2 دی، دا 3 دی. مونږ به دا خبره کړې ده چې دا 3 به کې څه څیز دی، ټیک ده که نه. ښه اولنۍ دا د مومنټ دا خبره به وکړو، صحیح ده که نه. د هم به 2 باندې هم ګورو، خو زیاتره هم به څه باندې ګورو، په 3 باندې ګورو. ښه په صرف په فریم باندې ګورو، ټیک ده. په دې نور باندې نه ګورې. اپلای وګوره، دا موږ څه ښیي دی، دا موږ د مومنټونه ښیي. ښه په جاینټ باندې مومنټ ښیي، پلس او ماینس، صحیح ده که نه. چې دلته کې څومره مومنټ دی، رایټ پې کلیک کړه. که دې خیال کړی دا هغه شیر فورس اینډ بینډینګ مومنټ ډایګرام دې یاد دی، شیر فورس اینډ بینډینګ مومنټ، دا هغه خبرې دي. ښه نو دا بیا مونږ دلته کې دا ویلیو ګورو چې په دې ځای کې څومره ده، په دې ځای کې څومره ده، په دې ځای کې څومره ده، ټیک ده. شیر فورس او بینډینګ مومنټ باندې پوهېږئ که نه، شاباش، دا به ولیکئ. ښه ټیک ده که نه. دا زموږ سره څه دی،
مومنت 3 زموږ سره په سٹارټ کې څومره دی او په اینډ کې څومره دی دا ویلیو موږ ته معلومیږي ښه د دې زیدم د سره لپاره به معلومه اسټیل ټول حساب کتاب د دې نه راوځي که نه او د بیم او د کالم پوه شوې دا بیا وروسته وایو خیر څه به ول په اوله کې ښیو چې لکه مونږ له کم کار په کار دی نو دا به مونږ ته بیا کم بیسکس چې دي لکه ته اوس خبرې اورې چې یاره اوس دا شیر ډایګرام څه شی دی او مومنټ ډایګرام څه شی دی دا به ته بیا ځان نه څه کوې دا مونږ یې ویلي دي او بیا په دې دغه کې دا بیا مونږ هم ووایو خیر دی څه خبره نشته صحیح ده که نه خو مونږ وایو مومنټ 3 باندې د دا وکړو ته په مومنټ 2 باندې وګوره په مومنټ 3 کې ته په څه باندې وکړو کالم او بیم کې په مومنټ 2 باندې وګوره ها څه باندې وکړو کالمونو باندې ٹھیک ده که نه نو دا زموږ سره په بیم کې په کالم کې دی زموږ سره مونږ دلته کې ورکړي دي چې دا مومنټ زموږ سره په 3 باندې که چېرته کې دا مومنټ دلته کې راشي که نه په دې ځای کې ٹھیک ده په کوم ځای کې راشي دا کلر برابر بلیک کلر یا بلو برابر چې ښکاري ها دا کالم دی ٹھیک شو که نه دا زموږ سره څه دی 3 دی دلته کې زموږ سره څه راغستی شوی دی دا زموږ سره 3 دی صحیح دی که نه او دا طرف زموږ سره څه دی دا 2 دی که دلته کې چې دکې مومنټ راشي که نه په دې ځای کې باندې نو چې هغه مونږ د دې نه دغه ځای ته ګورو نو هغې ته مونږ څه وایو 3 او د دې نه چې د دې ځای پورې ګورو هغې ته مونږ څه وایو 2 صحیح ده که نه دلته کې دا خبره مونږ لیکلې ده صحیح ده نو دا زموږ سره مومنټ دی ښه 2 دی دا ځای زموږ سره څه دی 2 مومنټ دی دا زموږ سره دی 3 دی اوس دا سره په اړه مونږ وایو دا خبرې مومنټونه به دې کې مونږ دی مونږ اټومیټک راکوي دا خبرې که نه دا به کې مونږ هسې ځان د پوهې دپاره دا خبر شوله ښه ټیک ده ښه اوس مونږ د څه خبره کوو په دې ځای کې د شیر 2 او د شیر 3 مونږ به راشو دې ته به نښه وکړو دا به بند کړو صحیح ده که نه چې دا بند کړو دلته به کار شروع شیر 2 اپلای کړه شیر ډایګرام دی صحیح ده که نه اوس په کالم باندې یا په بیم باندې رایټ کلیک کړه دا به تاسو د هغې په حساب باندې څه ښایي دا مومنټونه به راته ښایي ټیک ده که نه میجر ایکس دا اوس ډیډ لوډ دی لایو لوډ به څنګه وي ایس ډي ایل به څنګه وي ارتکویک به څنګه وي دا ټولې خبرې موږ دلته کې کوي دلته موږ څه ویلي دي چې زموږ سره به په کالم کې صحیح شیر دی به زموږ سره په کم دغه باندې ښایي ګوره دا ښه دلته کې موږ چیرې کوو ټیک ده که نه ښه مونږ ګورو شیر 2 نو مونږ وایو په کالم کې به زموږ سره د 2 په حساب باندې به کوم ځای کې داسې به یې په کالم کې به بری او په بیم کې به کوم ځای کې دا په کالم کې به په بیم کې به بری ځای دا خبره بیا وروسته پخې شي ښه انشاءالله په کالم کې زموږ سره څنګه صحیح شو او په دې کې به زموږ په بیم برابر وي نو دی به دا مومنټونه موږ ته په څه باندې ښایي په شیر 2 باندې به راته داسې ښایي ټیک شوه که نه ښه اوس ته موږ څه وایو په شیر 3 راته وښایه اپلای کړه اوس په شیر 3 د موږ څنګه وښو دغه څه داسې وګورئ په دې طرف یې داسې وښوئ ټیک ده که نه او د هغه طرف یې په دې بیم کې وښو دغه بیم دی ټیک شو نو مونږ د دې په بنیاد سره بیا څه کېږي ډیزاینینګ به کېږي مونږ به دا ویلیو کالکولیټ کوو چې دا زیاتې رانشي چې زموږ سره دغه رانشي ټیک ده که نه
په دې باندې پوه شو دا مومنټونه مونږ چیک کړل او څه یو چیک کړو شیر یو چیک کړو صحیح ده که نه دا بس کټ وایږي به اوسې نه په اندازه باندې که نه صحیح ده ښه څه پکې نشته انشاءالله دونه اکزیل لوډ مونږ ګورو خاص اکزیل فورس به مونږ څنګه ګورو اکزیل فورس اپلای کا اکزیل فورس به موږ له څنګه راکړي موږ دلته کې څه ورکړی دی چې دی به موږ ته اکزیل فورس شو کوي په بیم کې په کالم کې بره طرف ته او په بیم کې نه په زیډ باندې به دی موږ ته کوي ګوره د خلکه څنګه چې په ریکارډ کې راشي په کالم کې بره او په بیم کې صحیح شو که نه دې خبره باندې پوه شو دې باندې رایټ کلیک کړه خیال دی که نه ایرو ته دې خیال دی که نه ټیک ده دا اوس مونږ صرف ګورو چې دا څه چل کېږي دا دونه دا اسانې خبرې نه دي لکه سټرکچر دا که نه مونږ به دې صرف تیر شو چې داسې دا خبرې به چیک کول غواړي مخې ته په فاینل پروجیکټ کې بیا مونږ سټیل ډیزاینینګ او ټول خبرې به کوو ښه اوس خو مونږ ځان د هغه هدف پورې پوه کړو چې مونږ له څومره پکار دی دلته څومره راغلی دی فارمولو سره به ټچ کوو ښه دا کټ کا دلته کالم راواله کالم دی که نه خو پروت دی نو صحیح دی که نه صحیح ده ته د ارت کویک باندې وګوره اپلای کا ایکس ایکسس باندې هغه طرف وګوره دلته کې راشه ویلیو لګوره صحیح ده په دې ټولو خبرو مونږ پوه شو مونږ یې چې مومنټونه به څنګه چیک کوو شیر نه مومنټ او اکسیل فورس دا مونږ څنګه چیک کوو ټیک ده که نه اوس په دې کې یوه خبره وه مونږ یې چې مونږ دا لوډونه چیک کوو نو مونږ ته په کار چې دلته کې لږ ډېر څه اندازه وي که نه اوس زه ګورم چې هغه په دې کې مثلې که یو کین چیک آل لوډ یې کې یو ایکس او دا په دې باندې څه کولی شي چیک کولی شي ها موږ دلته کې بیا راځو دا ډسپلی په دې کې ابجیکټ الایمنټ دا دی دا باندې کې یو نوټ لیکلی دی سیټ بلډینګ ویو کې به لاړ شي که نه سیټ بلډینګ ویو آپشن دا سیټ ویو آپشن دی که نه دی په دې کې به لوکل ایکسس به څه کړي دلته کې راشه لوکل ایکسس به چېرته کړي څه لوکل ایکسس لاین لوکل ایکسس خو په څه کې بلته مته لیکلی دی لاین لوکل ایکسس راواله خو په ابجیکټ ویو آپشن کې راواله ابجیکټ آپشن دا زموږ سره څه دی شل جاینټ لوکل ایکسس صحیح شو که نه لاین لوکل ایکسس هغسې کې سره لاین نشته لای ده ټیک دی مونږ چې دا کمې خبرې کوو که نه مونږ چې کمې خبرې وکړې هغه په دې کې دي صحیح ده دا د کالم دپاره راغستی دی او دغې د څه دپاره راغستی دی د بیم دپاره راغستی دی نو دا کوم لوډونه چې اوس مونږ ګورو لکه اوس مونږ لاړ شو چېرته ډیفارم شیپ ته راشو دلته کې په ډایرکټ راځي صحیح ده که نه یا مونږ ډسپلی ته راځو ډیفارم شیپ راځي د ډیډ لوډ د عمل وګوره صحیح ده دلته کې زمونږ نه دغه څه شو کټ شو که نه لای اوکې ښه ویو آپشن ته راشه ابجیکټ ته راشه لاین لوکل ایکسس آن دی خو اوس بیا کمانډ اپلای شو نو ځکه مونږ ته نه ښایي صحیح ده دا ډیفارم شیپ تی لرکه اوس بیا راشي نو دې مونږ ته به دې دا ایکسس راته ښایي بس نور پکې څه خبره نشته ښه دا ایکس دی دا واي دی د دې دا څه دی زیډ دی دلته کې وګوره نو زموږ سره شیر فورس شیر مونږ څنګه ګورو اپو او په کالم کې دی خوا ګورې دم ته ایرو راکړیم دی مونږ ځان لکه دې طرف ته اخیستی شو ټیک ده نو دا مونږ صرف نن څه چلو وکړو مومنټس یو چیک کړل نو دا ګوره تېروه دا د لاسو نه تېروه مونږ یې ګوره ویلیو نه وایو مونږ وایو دا داسې مونږ د سخت کاري او دا یې د څه وښو څنګه یې راته وښو او خو کالکولیټ یې څنګه کړو دا مونږ نه دی ویلی ښه کالکولیشن لا مونږ نه دی
یو څیز به کې مونږ نه کیلکولیټ کړی بغیر یو څو لوډونه اپلای کولې نه ټیک ده که نه بس دی ښه صحیح ده نور به انشاءالله بیا سبا به ورکو په خیر سره